د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. نن ځانګړی درسن لرو د ښاغلي عبدالله پویان سره. پویان صاحب په پېښور کې د افغانستان کونسل جنرال دی. نو دی په داسې یو وخت کې وظیفه هلته اشغال کړله چې د افغانستان او پاکستان اړیکې ډیر کړکیچن حالت کې وو او دا غن رستم ډیر دا سوزیتونه راغلل چې خصوصا د ماجرینو مثلا او د ماجرینو مشکل ستونزې ته پویان صاحب یو ابتکار شروع کړ چې خپل وطن ګل وطن تر څو ماجرین تشویق شي چې بیرته خپل وطن ته راشي او د هغه مصیبت ژوند نه چې هلته پراته دي داغنه وژغورل شي او د هغه سیاسي استفادې نه چې د مجرونو نه کېږي هغه له افغانستان وژغورل شي. پویان صاحب ستړي مشي بخیر راغلی، مننه چې تشریف هم راوړو کور ودان. مخکې دې نه چې ستاسو دغه مهم ابتکار چې خپل وطن ګل وطن په دې باندې بحث وکړو مجرونو ستنېدل خو یو ستره خبره ده. تاسو چې ورغلی څه رقم وضعیت سره هلته لاړلی ډېر تاوتریخوالی و، خصوصا دا تورخم پېښه چې راغله د دې د افغانستان د حکومتونو یعنې تاسو سره چې رسمي رویه کېدله هغې کې څومره توپیر راغی او د خلکو رویه چې تاسو سره کېدله یعنې په پېښور کې خیمه څومره توپیر راغی د تورخم جګړې څه رقم اغېزه درلودله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بله، شپږ میاشتې مخکې کله چې زه د کونسل جنرال په حیث باندې پېښور کې مقرر شوم متاسفانه همدغسې چې تاسو په دې وطن کې ګورئ چې کار اهل کار ته نه سپارل کېږي او د روابطو په اساس باندې مقرریګان کېږي یا کېدلې مخکې نو هغه ډیپلوماتیکو منابعو کې هم تقریبا همدغه وضعیت و. د کنسولګرۍ روابط د خیبر پختونخوا حکومت سره ډیر ضعیف و، د ماجرینو احوال او خبرې ناغسته. لکه څنګه چې د جنرال کنسول یو د مهمو وظایفو نه هلته د مهاجرینو مشکلاتو ته رسیدګي کول دي. کله چې زه لاړم نو مهاجرینو مشران مې راوغوښتل، نو هغوی سره مې مشورې وکړلې، هغوی نه مې دا وضعیت پوښتنه وکړله. هغوی راته ویلې چې کلونه کلونه کېږي چې موږ دلته په ډېر بد حالت کې ژوند کوو، زموږ یو 20% مهاجرین چې هغوی اقتصادي امکانات لري او تجارتونه لري دلته، د هغې نه علاوه نور 80% موږ ډېر د غربت او د فقر لاندې ژوند لرو او ځینو کمپونو کې چې ما خبر واغسته حتی برق نه و. یعنی تاسو ځان سره تصور وکړئ په هغې ګرمۍ کې د یو انسان په حیث باندې، نه د یو افغان په حیث، یوازې د یو انسان په حیث باندې تاسو ځان سره تصور وکړئ چې 50 درجه ګرمي وي او تاسو هلته برق ونه لرئ او ماشومان سپینګیري ښځې په ډېر بد حالت کې. زه چې کله ورغلم کمپونو ته ورغلم د دوی نږدې نه دا وضعیت مې ولیده، یعنی احساس مې وکړ چې دوی په کوم حالت کې دي. نو رښتیا یو ډېر زړه بوږنوونکی حالت و. نو دوی سره ما خبرې وکړې، ما ویلې چې راځئ انتخاب وکړئ، انتخاب ستاسو په لاس کې دی، خپله تاسو ووایئ چې زموږ حالت دلته بد دی، پولیس مو ځوروي، اقتصاد مو ضعیف دی، د بلې خوا نه برق نه لرو. نو دا ټول مسایل سره راټول کړو، ما ویلې چې دا به ډېره بهتره وي چې خپل وطن ته لاړ شو. صحیح ده، زموږ وطن کې جګړه شته، انتحار شته، انفجار شته، مګر ژوند با عزته دی. یعنی ته احساس کړه چې دا زما خپل وطن دی. نو چیزی که سر عام است سر ما هم است، که نه که په دې 15 میلیونو خلکو باندې دا وضعیت دی نو څه فرق کوي؟ دا به په ما هم وي ځکه زه هم د هغه ټولنې غړی یم. نو هغوی خو مخکې لږ شکایت درلودو چې ډیپلوماتیکو منابعو موږ سره هیڅ رابطه نه ده نیولې، موږ یې د شپږمې ګوتې په حیث شمارلی وو. نو اوس چې ما ته یې وویلې چې تاسو ته ګورو، نو تاسو غېږه پرانیستې ده موږ ته او باور لرم چې دولت هم موږ ته متوجه دی، نو موږ ځو بېرته خپل وطن ته.
نو به می د خپل وطن ګل وطن په نوم باندې یو برنامه جوړ کړو، ګل وطن پروګرام باندې راځو. مست خبرې کوو دا غنه مخکي دغه وضعیت خصوصا د تورخم جګړې نه وروسته هلته خو مهاجرین په پښتونخوا کې او په پاکستان کې پنجاب کې د ډېرې مودې نه اوسېږي، د خلکو سره یو ځای ژوند کوو او تقریبا بیا پښتونخوا کې خو مهاجرینو زیاتره ځان د مهاجر یعنی داسې لکه خپل کور او خپل وطن غوندې د خلکو رویه هم ورسره دغسې وه. لیکن داس ویل کېږي چې تورخم جګړې نه وروسته دغه رویې تغییر وکړو، تاسو دغه مشاهده څنګه ده؟ زه راتلم دې نقطې ته. ما غوښتل چې ووایم هر کله چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ سیاسي مناسبات یو کړکیچن حالت ته ځي یا حساس نقطې ته ځي، نو متاسفانه د دې قیمت افغان کډوال ارته ورکوي. هغه په دې معنا چې پولیس یې ډېر زیات د حد نه زیات تنګوي. نو دا چې د پاکستان حکومت د دې تر عنوان لاندې څه غوښتنې لري دا یو بیل مبحث دی، اما ظاهري بڼه یې دا ده چې ځورېږي خو هلته افغانان کډوال. په هر صورت دا ځورونه د سیستماتیکه ځورونه ده، د یو پالیسۍ په اساس جوړه شوې ځورونه ده او که نه طبیعي غبرګون دی. مثلا هلته د پېښور خلک یا عام اوسېدونکي ګوري چې ګولۍ راځي، د توپ ګولۍ راځي او فرضاً په تورخم کې یا په لواړګي کې دلته عام خلک ورباندې لګېږي، د دې غبرګون او که نه د پاکستان د حکومت او د استخباراتو دپاره سیستماتیک او منظم د یو پالیسۍ په اساس ځورونه وه. زه به داسې ووایم چې دا ځورونه د تورخم د جګړې نه مخکې هم وه، ځکه ما چې کله مخکې عرض وکړو چې ما زه چې اول لاړم د مهاجرینو مشران مې راټول کړل، هغوی سره مې خبرې وکړلې، هغوی د پولیسو نه ډېر شکایت درلودو. نو په دې معنا چې دا د تورخم د جګړې نه وړاندې خبره ده. بلې، متاسف یم چې که ووایو چې دا یوازې د پولیس خپله شخصي کړنه ده، دا به یو څه اضافه خبره وي یا به مو تیروتنه کړي، ځکه چې پولیس خو صحیح ده چې د پاکستان پولیس یا مخصوصا د درېمې نړۍ هیوادونو پولیس ماشونې ډېر کم دي، فساد پکې زیات دی. هغه کوم سهولتونه چې یو پولیس دپاره لازم وي هغه حکومتونه هغه په نظر کې نه نیسي، نو خامخا به پولیس په فساد لاس وي. چې هلته د فساد زمینه مساعده ده، دغه افغان کډوال بیچاره په یو کونج کې گیر کی، داغه نه پیسې واخلي، داغه ته تکلیف ورسوي. نو دا سلسله دوام لري، اما یو لوی تصویر ته که سړی بیا په دقت سره وګوري، په دقت سره دا خبره مطالعه کړي، نو دا یو لوی تصویر دی. په دې معنا چې کله کله عمومي شي دا موضوع، یعنی په ټول خیبر پښتونخوا کې په هر ګوټ ګوټ کې افغان ځورول کیږي او داغه نه پیسلا ناروا غوښتنې کیږي. ځینې وخت کې دوی قانوني اسناد هم لري مګر بیا هم پیسې دوی نه ورکوي، یعنی ښکاري چې د پالیسۍ په اساس هم تنګول کیږي او ځورول کیږي. نو دا لوی تصویر ته چې سړی وګوري خامخا ذهن ته دا خبره راځي د انسان. بله درست. ها نو بیا څنګه د خلکو غبرګون هلته د افغانانو د خپل وطن ګل وطن د پروګرام په وړاندې د دې نه وړاندې زه به یو عرض وکړم چې هلته دوه رقمه برخورد دي. یو د خپل ځایي خلکو برخورد دی. تاسو پوهیږئ چې 8 دېرش کاله یا 10 دېرش کاله کېږي چې افغانان هلته اوسېږي، ټول افغانان یعنی اکثر افغانان د خیبر پښتونخوا د خلکو نه ډېر خوشحاله دي. هغوی ورته غېږه پرانیستې ده، هغوی ورسره په بد وخت کې کومکونه کړي دي، ښه میلمه پالنه کړې ده په مجموع کې د خلکو، عام خلکو، خلکو نه خلکو خلکو نه راځي، خلک د خلکو نه خوشحاله دي. بله، خلک د خلکو نه خوشحاله دي، اما د حکومت نه مخصوصا د پولیسو نه دوی ډېر پتنګ دي، ډېر زیات په تکلیف دي او همیشه د پاره شکایت هم د پولیسو نه دی. نو کله چې موږ دغه پروګرام د خپل وطن ګل وطن دوی ته اعلان کړ، یو څه زمینه هم مساعده وه په دې معنا چې دوی خپل هم پتنګ وو. نو دا برنامه ډېر اکاډمیک دوی ته توضیح شوه د قنسلګرۍ د مقاماتو لخوا نه، او د کډوالو د ریاست چې کوم دی هغه هم ماشاءالله ډېر فعال ریاست دی، او د هغوی په راس کې چې څوک دی هغه ډېر یو دلسوزه شخص دی، ډاکټر صیب جلیلي.
نو کله چې دا برنامه موږ دوی ته توضیح کړل، دوی آماده شو چې خپل وطن ته لاړ شو. نو په هغې کې رئیس جمهور سره زما او د جلالت مآب سفیر صاحب لخوا نه تماس ونیول شو. رئیس جمهور خپله غېږه پرانستله او هدایت یې وکړ چې یو پلاوی ځان سره راوړي راولی چې موږ خپله د مهاجرینو مشرانو سره د نږدې نه وګورو. نو هماغه و چې یو هفته مخکې زه او سفیر صاحب د 130 کسیزه پلاوی سره کابل ته راغلو او تقریبا 2.5 ساعت هم د جمهور رئیس صاحب سره وکتلې. نو زه ډیره مننه کوم د زړه له کومې نه جلالت مآب رئیس جمهور نه چې دونه ډیر وخت یې د دوی په خدمت کې ورکړ. نو هلته مهاجرینو خپل غوښتنې وړاندې کړلې په تجارت عرصه کې، په ترانزیت عرصه کې، د بیرته راستنېدو په هکله چې څه مشکلات دوی درلودل او څه ستونزې چې مخې ته پرتې وې د هغوی په هکله رئیس جمهور خبر کړ او پیشنهادات یې وکړل. رئیس جمهور تقریبا یوه برخه د کابینې ځان سره راوړې وه په هغه مجلس کې او هغوی ته لازم هدایتونه ورکړل چې په هغې جمله کې 50 زره نمرې په کابل کې، دغسې 25 زره په جلال آباد کې، په هرات کې، په مزار کې، په لوګر کې، یعنی دا په دې معنی چې په هغه ابتدایي قدم کې دا لطف جمهور رئیس بوکو. د هغه وعده دا وه چې په 40 ولایتونو کې د استوګنې دپاره ځمکې دوی ته توضیح شي په څو مرحلو کې چې دوی راځي افغانستان ته، او ضمناً د ساختماني مواد هم په وړیا توګه باندې دوی خدمت کې ورکول کېږي. درست خا مهمه مسله ده چې یعنی سرپناه هم وخوړل شي دا خو د ټولو نه غټ مشکل دی. لیکن زه یو بله تجربه هم لرم. پروس کالی که یو نیم کال مخکې هم د مهاجرینو د ایستلو یو سلسله شروع شول، او پاکستان خصوصا د پنجاب او د کشمیر نه ډیر زیات شمیر مهاجرین په زوره جبرن ویستل، اخراج کړل. نه یوازې مهاجرین بلکې د پنجاب او د کشمیر نه د پښتونخوا پښتانه هم اخراج کړل او هلته راغلل. زه شخصي ډیر کسان پیژنم زمونږ خپلوانو کې چې دلته راغلل، کار ورته پیدا نه شو، روزګار ورته پیدا نه شو، او په دې خاطر چې فقط یو مړۍ ډوډۍ پیدا کړي بیرته لاړل. نو اوس که د مهاجرینو د ستنولو خبره کېږي، نو د 2000 کسانو ستنول خو نه دي، د تقریبا 2 میلیونه 3 میلیونه کسانو خبره ده، یا حداقل د 1 میلیون 1.5 میلیون ستنولو خبره په ده. نو دغه امکان اوس دلته شته دی چې دغه فقر، غربت او دغه مشکل چې بیر هغې نه افغانستان کې موجود دی، د افغانستان حکومت به دغه باروي وړلی شي که نه دونه مهاجرینو؟ دې کې شک نشته چې 2.5 میلیونه مهاجرینو کې خو حداقل 1.5 میلیون راځي. دا تقریبا زمونږ اټکل دی. دا 1.5 میلیون مهاجرین هم ډیر مهاجرین دي، ډیر زیات کسان دي. او دا راځي خار ته. بلې صاحب، او ځکه په دې معنی خار ته راځي چې هغوی هلته تعلیمونه کړي، هغوی هلته په خار کې اوسېدلي، هغوی مثلا بل ځکه د ژوند امکان نه لري، تسهیلات د ژوند امکان نه لري. بل ځکه یو زیات شمېر لري تسهیلات لیدلي، هغوی طبیعي ده چې اطراف ته نه ځي، ځکه اطراف وضعیت هم خراب دی، هم د امنیتي لحاظ نه، او هم هغه کوم لازم تسهیلات چې په ښارونو کې دي په اطراف کې نشته. دا یو واقعیت دی. بلې خوا نه ستاسو د یو برخې د سوال په هکله باندې زه باید داسې ووایم چې تاسو د مخکني حکومت د وخت خبره کوئ، او زه د یو کال مخکې خبره ده. جلالت مآب رئیس جمهور دا مهاجرین چې راغلل دا د یو کال مخکې خبره ده. زه فکر کوم چې یو څو یو کال یو نیم کال بهر صورت، یعنی د همدې حکومت په وخت کې راغلل. بهر صورت، بهر صورت مخکني حکومت خبره نه ده. بهر صورت دا به درست تنظیم شوي نه وي. خو دا ځل زه انشاءالله چې ستاسو په مخ کې یم، دا ځل دا خبره بیخي بل رقم ده. ډیر دقیق او اکاډمیک سنجول شوی کار دی. یعنی په دې معنی چې موږ کله راغلو، رئیس جمهور دا نمرې داسې اعلان نه کړلې چې موږ په نظر کې لرو. دا کار ټول خلاص شوی دی، یعنی دغه قانوني ټول هغه پړاوونه دي طی کړي دي، دغه حالت ته رسېدلي چې باید توضیح شي.
نو د اختر نه وروسته له خیر سره چې زه کله بیرته ځم د یو برنامې په اساس باندې دا کډوال راځي او دوی ته توضیح کیږي. څوک چې راځي هغې ته به توضیح کیږي؟ بالکل. څوک چې راځي خو طبیعي ده چې څوک چې نه راځي هغوی ته خو ځمکه نه ورکول کیږي، نو هغوی به راځي دلته به ځای په ځای کیږي او د یو پروګرام په اساس باندې به دوی ته ځمکه ورکول کیږي. زه تاسو ته اطمینان درکوم چې حکومت هم جدي دی. جلات ماب رئیس نه زما دا سوال دا یادونه مې ځکه وه چې ځمکه د ورکړله اوس هغه مجرین چې راغلي وو کورونه درلودل د اوسېدلو ځای درلودل، لیکن د ډوډۍ خوړلو دپاره امکان نه درلود. دلته اکثره داسې کسان وو چې فرضاً ځمکې نه درلودلې، تمن نوي راغلي وو، نو کاروبار او وظیفه وو، بل څه یې نه درلودل. منډې رامنډې ډېرې ووالې، دلته ممکنه نه وه چې جذب شي په کارونو کې، نو بېرته دې ته مجبور شول چې بېرته لاړ شي ستانه شي. یو خو داسې دی چې که موږ یعنی د دې د معیشت لپاره هم څه ترتیب نیول شوی، هغه هم خوړل شوی که نه؟ که زه تاسو ته داسې ووایم چې افغانستان اوس فیلحال په جګړه کې یو هیواد دی او اقتصاد یې ډېر زیات ضعیف دی، که موږ د داسې تحصیلاتو خبره وکړو چې هغه د دولت د امکاناتو نه لرې خبره وي، نو په هغې باندې باید حتی بحث ونکړو. افغانستان هم دغه امکانات لري اوس فعلا. په جګړه کې ملکي و، فقر دی، غریبي ده، بیچارګي ده. په دغه حالت کې چې دوی ته یوه نمره ځمکه ورکول کیږي او ساختماني و مواد ورته وړیا ورکول کیږي او جلات ماب رئیس جمهور هغه ابتدایي مرستې د خوراکي مسایلو یا مثلا د اوسېدلو دپاره هغه $12 میلیونه دوی اعلان وکړو او په زمین کې د مهاجرینو وزارت ته هدایت وکړو چې په خپله بودیجه کې په اصطلاح یو ځانګړی رقم د مهاجرینو دپاره په نظر کې ونیسي چې هغه هم وروسته اعلانیږي، نو هغه ابتدایي امکانات چې د حکومت نه د حکومت امکانات دي، لیکن دلته ملګرو ملتونه یونیسیار زه په دې راځم، نړیوال مراجعه شته دی چې د مهاجرینو بیرته ځای په ځای کول زه په دې راځم دغه کوښښونه ولیکي زه په دې راځم. مهاجرین چې کله دلته راځي مخکې راتګ نه هر کو هر د کورنۍ غړي ته $400 امریکایي دوی ورکوي. دا د یونیسار لخوا نه کومک کیږي او تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې یوه کورنۍ دوه درې کسان نه دي، حتما د شپږ اوو کسان نه زیات دي. نو د هر فرد دپاره $400 ورکول کیږي چې دا یعنی یو ښه رقم دی. که سړی ووایي چې ډېرې پیسې دي هم اشتباه ده، مګر د فضن دپاره بیخي ښه رقم دی. بالکل. د دې نه علاوه دوی خیمې هم ورکوي، دوی لوښي هم ورکوي ورته، د کورنۍ د تعداد په اندازه باندې لوښي هم ورته ورکوي، د موټر کرایه هم ورکوي تر دیزې پورې چې رسي. خو طبعاً هغوی کډوال چې دلته راځي هغوی د کور د سامان سره راځي، یعنی ګډ ډک کور سره دلته راځي. دا هم یو سهولت دی د مهاجرینو دپاره چې دوی پیسله ورته د یونیسیف لخوا نه مسایدېږي. دلته هم چې راځي رئیس جمهور ورته د نغدو پیسو کومک هم اعلان کړه چې په هغې کې خوراکي توکي او ځینې نور شیان چې هغه ابتدایي سهولتونه دي دا یې اعلان کړه. او په ضمن کې رئیس جمهور د دوی د کار دپاره چې ټولنه کې څنګه جذب شي دې دپاره یو ځانګړی پروګرام دی چې بیا دا وروسته اعلانېږي. یو پروګرام ورته شته دی، ځکه یو اندېښنه بله هم شته دی. دا د مهاجرینو بحث خو طبعا یو داسې بحث دی چې شته دی په دې ټولنه کې، هلته دي سیاسي استفاده ورنه کیږي او د یو افغان په توګه چې ځوري خو دلته ټول افغانان ورسره ځوریږي، نو دا بحث خو شته دی. لیکن یو بله اندېښنه چې په عین زمان کې کیږي هغه دا ده چې ډېر شمېر کسان چې مخالفینو وسلوالو سره یو ځای کیږي د هغې علت ایډیولوژیک نه وي، د کاریابۍ د یو فرصت په توګه. ډېر داسې کسان شته دی چې فقط په دې خاطر چې یو تنخوا ورته ورکول کیږي یو ځای کیږي. نو داسې نه شي چې موږ یو ستره کتله د وزګارو خلکو دلته تولید کړو، ریولو، کار ورته ورنه کړو او بیا نو خدا نه خواسته دا زمینه مساعد شي چې طالب یا داعش په صفوفو کې دا جذب شي. اول خو داسې چې دوی ټول کابل ته نه راځي،
یا یو خارتنه راټولېږي چې خدای نه خسته یو ناورین منځته کوي. دا په څلور دېرش ولایتونو باندې تقسیمېږي او که دا عین واقعا هغه څه چې برنامه ده په څلور دېرش ولایتونو باندې تقسیم شي نو خامخا چې دا ناورین هم نه رامنځته کېږي او هر ولایت او هر ولایت ته د یو برنامې په اساس باندې دستور ورکړ شوی دی چې هغوی به د دوی پالنه کوي او هغه ابتدایي کومکونه او د ټولنې سره څنګه دوی جذب شي د دې دپاره سهولتونه ورته مسایې دی. نو زما هیله دا ده چې اول خو خبره داده صاحب چې دغه مهاجرین چې افغانستان ته راځي یعنی تاوان یې ډېر دی که هلته پاتې شي، یعنی د دوی هلته مشکلات، سیاسي مشکلات، نور ټولنیز مشکلات او کم مشکلات چې دوی هلته لري یا د دوی په موجودیت کې هلته زیږول کېږي دا مشکلات، دا به ډېر ستر وي نسبت دې ته چې دوی دا مشکلات په هغې مشکلات باندې خبرې کوو. لیکن دلته مثلا ملګرو ملتو سره، نړیوالو مراجعو سره دا خبره شوې ده چې حکومت تصمیم لري چې دغه شمېر باندې مهاجرین راولې افغانستان ته. ښکاره خبره ده چې د افغانستان اقتصادي زور نه لري، نو د ده په اړه اوس دغه کنفرانس دی افغانستان حکومت ورته روان دی، دا خبرې شوي نړیوالو سره که نه، مرستندویه مراجعو سره خبرې شوي که نه؟ بلې، ما خو تاسو ته ویلی چې یونیسیر هغسې پروګرام لري چې دوی ته یو مقدار نقدي کومکونه کوي. نور هم نړیوالو موسسو سره چې کوم په افغانستان کې فعالیت کوي، یو شمېر موسسې چې په پاکستان کې فعالیت کوي، دوی سره روابط شته او په هغه مجلسونو کې چې موږ دلته ونیول د جمهور رئیس په موجودیت کې هلته هم د نړیوالو موسساتو استازو دلته شرکت کړی او هر یو په خپل هغه امکاناتو سره په نظر کې نیول دوی سره به مرستې وکړي. درست، یوه لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته بحث مهرباني وکړئ.